السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګرو ډیر د افسوس مقام دی چې اوس زما مخې ته یو ویډیو تیره شوه چې په هغه ویډیو کې یو ډاکټر په خپل کلینیک کې یوې پیغلې جینۍ سره په زبردستۍ غلط کار هم کړی دی او ډیره شرمولې هم ده. اوس د هغه جینۍ تازه انټرویو هم مخې ته راغلی ده او هغه جینۍ په چغو چغو جاړي او انصاف غواړي. د هغه جینۍ دا وینا ده چې زما عزت هم خراب شو او هغه ډاکټر نه پولیسو گرفتار کو او نه ولا پولیسو سزا هم ورکړه. ملګرو هغه ویډیو هم موږ سره موجوده ده چې کومه ویډیو هغه ډاکټر په هغه کلینیک کې کړې وه، ځکه چې په هغه کلینیک کې کیمرې لګېدلې وي او هغه ویډیو بیا د هغه نه لیک شوې هم وه. ملګرو که تاسو هغه ویډیو په خپلو سترګو کتل غواړئ نو که تاسو سره دې وخت کې ماشومان ناستې وي نو د ځان نه ماشومان پاسوئ، ځکه چې دا ویډیو د ماشومانو د کتو نه ده. نو که تاسو دا ویډیو خامخا ګورئ نو بیا در سره زموږ د چینل مخه سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د ټلۍ بټن ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډېر زر در رسي. ملګرو ډېر د افسوس او ډېر د ژړا مقام دی چې نن سبا چې کوم ډاکټران هم په کلینیک کې ناست دي هغه نن سبا زما ستا د صحت علاج نه کوي، هغه نن سبا زموږ د تورسرو عزتونه لوټ کوي. ملګرو شبنم ښکلې جینۍ چې دوی عمر 18 کاله په دې په هیټه کې در راغلی او دغه کلینیک ته لاړه او چا ورته دغه کلینیک کې ډاکټر کینی او هغه به د الله علاج وکړي. نو ملګرو دغه پیغله جینۍ ځان له دغه کلینیک ته لاړه، بیا ورسره ډاکټر په کلینیک کې په زبردستۍ غلط کار هم کړی دی او ډېرې شرمولې هم ده. بیا هغه جینۍ خپل کور ته راغلی ده او خپل مور پلار ته یې حل هم ویلی دی. د هغې نه باوجود د مور پلار احتجاج هم کړی دی او په تاڼه کې رپورټ هم لیکلی دی. خو لا اوسه پورې تاڼې ولې د دې جینۍ رپورټ نه دی اخیستی، ځکه چې جینۍ ډېره غریبه ده او ډاکټر کم از کم 18-20 ګریډ ډاکټر دی، نو په هغې باندې پولیس څنګه اف آی آر درج کړي. نو ملګرو ډېر د افسوس مقام دی چې په دې ملک کې د غریب سړي دپاره قانون نشته، بالکل نشته، او د مالدار سړي دپاره کو هر څه کوي نو بس هغه د مزې دي. ملګرو هغه ویډیو هم مخې ته راغلی ده، کله چې ما هغه ویډیو کتله نو ما ډېر په چغو چغو ژړل، ځکه چې د 18 کالو پیغلې جینۍ د دې زندګي هم برباده شوه، ځکه چې دا جینۍ اوس په میډیا باندې راغلې ده. بیا به دې جینۍ څوک رشته هم نه کوي، ځکه چې یوه جینۍ په میډیا باندې راشي دا خو د پښتو ملک دی، نو بیا به هغې سره څوک څنګه رشته وکړي او بیا د هغې غلطه ویډیو راشي. الله پاک دې زموږ د ټولو تورسرو عزتونه په امن کې وساتي او الله پاک دې دغه ډاکټران غرق پر کړي چې کم ډاکټران زموږ د تورسرو عزتونه بربادوي. ملګرو زما د طرف نه دغه معلوماتو د دغه رنګې معلوماتو دپاره زموږ د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره ضرور د ټلۍ نشان ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډېر زر در رسي.